أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلمة من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم صدق الله العلي العظيم. المائدة سورة آية نمبر 41 دا آيات كريمة او راتون کی دوا نور آياتنا دا اهل كتاب اړوند نازل سوي دي. اهل كتاب دا یو ډله يهوديان وا چې پر خپل تحریف سوي دین باندې پاته وه. یو اړخو د اسلام د مبارک دین د راتګ سره د دې دین منسوخ سو. دوهمه خبره دا وه چې په دې دین کې دوی لاسوهنې کړې وې، پر هغه طریقه نه و پاته څنګه چې د هغه دین نازلېدل د الله د لورې څخه سوي وه. درېیمه خبره دا وه چې د اسلام د مبارک دین په راتګ سره دوی پر نفس او خواهش پرستی باندې ودرېدل، حسد یې زړو ته ننوتې، داسې مبالغې او داسې بهتانونه او افتراعات یې د اسلام اړونده کول چې هغه مناسب نه بلکې د عقل لرې وه. یوه ډله د یهودیانو وه، دوهمه ډله د نصرانیانو وه، درېیمه ډله بیا د دې اهل کتابو څخه وه چې په حقیقت کې کافران وه، مسلمانانو ته د جاسوسۍ دپاره، مسلمانانو ته د منافقت دپاره راتلل. په دې درو آیاتو کې رب جل شانهو د دغه درو واړو ډلو هغه بد عادات او د دوی بد خویونه داشي. او اصلا د دې آیات کریمه په شان نزول کې دوه قسمه قصې راغلې دي. یوه قصه دا راغلې ده چې د اسلام تر راتګ مخکې مدینې منورې ته دوه قومه د یهودیانو نږدې وه. یو قوم بنو قریظه وه او بل قوم بنو نضیر.
دا بنو نغدیر قوم دا تر بنی قریزه و د نفوس په شمیر کې زیات و، مالونه یې زیات و، قدرت یې زیات و. بنو قریزه کم و. دا بنو نغدیر قوم به پر دې بنی قریزه قومونو باندې سخت سخت ظلمونه کول، داسې تکالیف به یې ورباندې تیرول چې آخر بنو قریزه قوم مجبور سو چې د بنو نغدیر قوم سره یو معاهدې ته ورسیږي، یو ناروا د عدل او د انصاف څخه لیرې یو پروتوکول یا معاهده لیک لاسلیک. هغه معاهده لیک پر ډیرو مادو بناوه، یوه ماده اداوه چې بنو نغدیر قوم اصل دی، بنو قریزه قوم کم اصل دی. که فرزن د بنو قریزه قوم څخه یو سړی ووژل سو، نور دی د تاوان حق نه لري، صرف او صرف 210 کیلو خورما دا به د دې مړي خونبها قیمت وي، نور د شي حق نه لري. او که بدونه بنو نغدیر قوم څخه بنو قریزه و څوک مړ کړي، نو بیا خو به هغه قاتل وژل کیږي، او د دې بنو نغدیر قوم خلک به د بنی قریزه څخه 420 کیلو خورما هم اخلي، خونبها قیمت، او قاتل به هم وژل کیږي. که به د بنو قریزه قوم یو سړی راغلی، یوه ښځه به راغله، د بنو نغدیر قوم سړی به یې مړ کړي، د دوی د طرفه څخه به د بنو قریزه قوم نارینه وژل کېدی. او که به د بنو نغدیر قوم غلام ووژل سو، د بنو قریزه قوم به حر سړی وژل کېدی. که به د بنو نغدیر قوم یو سړی مړ سو، د بنو قریزه قوم به دوه خلک وژل کېدل. دا ناروا د عدل او د انصاف څخه لیرې معاهده لیک دا بنو قریزه قوم د مجبوریت په وجه باندې منلی و. کله چې د اسلام مبارک دین راغلی، د وخت په تیریدو سره دی د حسد او د عناد په وجه باندې په اسلام کې داخل نسوه، خو بنو قریزه قوم ته دا معلومه وه چې د اسلام دین حق دین دی. د بنو قریزه قوم بعض علماء ته دا معلومه وه چې دا محمد اخر زمان صلی الله علیه وسلم دی. ناګهانه د بنو قریزه قوم یو سړی ورغلی، د بنو نغدیر قوم سره په شخړه او جنگ کې سو، دا غوسه یو څوک مړ کړي. د بنو نغدیر قوم مشران راغله بنو قریزه و ته یې وویل چې د معاهدې مطابق موږ ته تاوان راکړي. بنو قریزه قوم 210 کیلو خورما ورکړه چې واخلي دا ځي. بنو نغدیر قوم ورته وایي چې دا خو هغه قاتل باید مړ سي، دوه چند تاسې باید خونبها قیمت مشتراکی، دا څه وایاست؟ بنو قریزه قوم ورته وویل چې نه، په اصل کې موږ او تاسې یو نژاد، یو مدین، یو موطن دی، تاسو څه د اصلیت او فوقیت ماده پر موږ باندې لوړه لري؟ که چیرې تاسې زموږ په اړه په شک یاست، راځئ مدینې منورې ته، پر محمد صلی الله علیه وسلم به فیصله و. په دغه زمانه کې نو بنو نغدیر قوم یو څو نفره ټګان واستوله د پیغمبر علیه السلام حضور ته، او په دې یې شپ وکړه چې تاسو ورسی ځانونه به مسلمانان ښکاره کړئ، او بیا به د پیغمبر علیه السلام څخه پوښتنه وکړئ، او ورته به وایاست چې د بنو نغدیر او د بنو قریزه قوم په منځ کې داسې معاهده لیک دی، اوس بنو قریزه قوم دا معاهده لیک نه مني، دا څنګه خبره ده؟ که پیغمبر علیه السلام درته وویل چې دا معاهده لیک دی ومنه، نو موږ به د ده خبره ومنو. که یې درته وویل چې یا دا معاهده لیک دا پر ظلم ولاړ دی، بیا یې نه منو.
هغه کسان چې راغله پیغمبر علیه السلام دستی فوراً ورته وویل چې دا خو پر ظلم او انصاف باندې ولاړ لیک نه دی، دا معاهده خو د انصاف څخه لیرې ده، دا د منلو نه ده. یوه قصه د دې آیات کریمه په شان نزول کې دغه نازل بیان سوې ده چې کله دا قصه پیښ شول الله جل شانه دا آیات کریمه نازل کی، پیغمبر علیه السلام ته تسلیت ورکړي او دې ته دې حکم وکړي چې د دې خلکو خبرې دا د تا غمګینه نه کی، حقیقت حال دغه دی او په دې کې دغه دغه عیبونه دي او دغه سې ډلې دي. دوهمه قصه تفسیر را نقل کړی ده چې مدینه منورې ته لیرې د خیبر قوم دام یهودیانو مدینه منورې څخه شاوخوا 1.5 کیلومتره لیرې دي. د خیبر قوم د بنو قریزه قوم سره دوستانه روابط او دوستانه معاهده لیکو. په خیبریانو کې د دې یو سردار د زنا فعل وکړ، بیا چې دوی په خپل کتاب کې وکتل په خپل کتاب کې د واده والا کس د زنا د پیښېدو په صورت کې رجم یا سنگسار، نو بیا دوی حیران پاتې شول چې دا خو سردار دی او مشر دی سالار دی، دې ته څنګه داسې سزا ورکوو؟ بیا یې په خپلو کې سره وویل چې د اسلام دین راغلی دی، د اسلام په دین کې ډېر سهولیات دي، نو موږ خو د بني قریزه قوم سره روابط لرو، بني قریزه قوم مسلمانانو ته ډېر نږدې دي، هغو ته به ووایې د هغو پر لاس به پوښتنه او معلومات وکړو، که چیرې داسې یوه سزا په اسلام کې وه چې دوی یې د سنګسار خلاصول هغه به ومنو، که نه ونه به منو. بیا یې څه کسان راواستول، کله چې راغلل الله جل شانه فوراً جبریل علیه السلام راواستوي د رجم حکم یې نازل کی. کله چې د رجم حکم نازل شو پیغمبر علیه السلام دوی ته وویل که دا سړی واده والایي سزا یې رجم یا سنګسار دی، او که بې واده نو سل درې دي. دوی هلته ویلي وه که چیرې سزا په درو ورکړه منو به یې، که سزا د سنګسار ورکړه نه به یې منو. بیا دوی دا خبره کول چې دا موږ نه منو چې د سنګسار چې د زنا والا دپاره د سزا سنګسار وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله جل شانه وحی وکړله چې ته دې ته ووایه چې ابن سوریا چې په فدک نومې سیمه کې اوسیږي د توراتو د انجیل عالم دی، هغه به راوغواړو چې دا زما خبره حق ده او کیا، همدا خبره په تورات کې شته او کیا. بیا پیغمبر علیه السلام دې ته وویل چې تاسې ابن سوریا پیژنې؟ دوی ورته وویل پیژنو. څنګه عالم دی؟ ول دا خو ډېر د اوچتې مرتبې عالم دی، په موږ کې ښه عالم دی. ول بس زه به دی راوغواړم، پوښتنه به ځینې وکړم چې په تورات کې د واده والا کس دپاره چې زنا وکړي سزا رجم ده او کیا؟ دوی ورسره خوښه کړل. ابن سوریا یې راوغوښتی، ابن سوریا ته وویل حقیقت حال ووایه. ابن سوریا وویل چې دا دومره غټه خبره ده، دومره لوی حکم دی، که چیرې زه پر دې نه بیرېدلی چې زه درواغ ووایم دا تورات به وسوځل سي، نو ما به نن درواغ ویلي وای، خو زه بیرېږمه که په دغه خبره کې لا هم ما درواغ وویل بیخي به دا تورات وسوځل سي، نو زه درواغ نه وایم، حقیقت حال وایم چې تورات چې کله نازل سو په هغه کې دا حکم راغلی و که چیرې چا زنا وکړل واده والا کس و د هغه دپاره رجم یا سنګسار دی. بیا د وخت په تیرېدو سره زموږ
پر يهوديانو باندې د دنیا عيش او عشرت غلبه وکړل، د دین سره محبت کم شو او مادیت پرستی پکښ زیات اسول، هغه چې په موږ کې به یو شهزاده یا یو امیر یا یو سالار او سردار زنا وکړل نو بیا به موږ لارې ور جوړولې، دغه حکم به مو بدل کی او دا به مو وویل چې بس د دې سزا دا ده چې چپه دې پر خره سپور کړل سي، د خره لکۍ دې په لاس ورکړل سي او بیا دې په ښار کې وګرځول سي، بس همدا سزا یې بس ده. موږ دا حکم د بیدینی ماده فرستی په وجه باندې بدل کی. کله چې دا خبره وکړله هغو نورو بیا نه منل. الله جل شانه دا آیتونه نازل کړل، پیغمبر علیه السلام ته تسلیت ورکی او پیغام یې ورکی چې د بدبختی یو سخیوه بدبختی دا ده چې څوک د دنیا محبت دومره په زړه نه نباسي چې بیخي هغه حرام شیان پر هغه هم سترګې پټې کړي. راځو د دې آیاتو ترجمې ته. یا ایها الرسول، اے رسول صلی الله علیه وسلم، لا يحزنك الذين غمگین جن کی تا هغه کسان یسارعون فی الكفر چې دی تلوار او چټکی په کفر کې کوي، من الذين باز د هغه کسانو څخه قالو چې دی وای آمنا بافواههم، موږ ایمان راوړی دی او دا ایمان ایواز په خلو دی. خاډه لراسته ولا و چې تاسو ورسی ځان مسلمانان ښکاره کی او ورته ووایا چې موږ ایمان راوړی دی، خو ایمان یې په خلو راوړی دی. ولم تؤمن قلوبهم، زرنو ای ایمان ندی راوړی. ومن الذين بعض د هغه کسانو څخه هادو چې یهودیان دي، سماعون للكذب، اوریدونکي دي درواغو لره، یا سماعون للكذب، اوریدونکي دي د جاسوسي خبرو لره، یا مطلق درواغ وایي یا جاسوسي کوي، بیا یې الته خپلو مشرانو ته وړي. سماعون جاسوسي کوونکي دي لقوم آخرین بل قوم لره، لم یأتوک، هغه لوړ خلک یې تا ته د کبر په وجه نه راځي، جاسوسان یې راستولي دي. اول عیب یې دا دی چې جاسوسي کوي، دوهم عیب یې دا دی چې متکبرین دي، د کبر په وجه مشران نه راځي، دریم عیب یې دا دی یحرفون الکلم من بعد مواضعه، دی بدلیدل کی د الله د کلمو لکه آیات ترجم، من بعد مواضعه، ورست ترخبل زاینو، یعنی ای وقت التي وضع الله عليها، هغه زاینو چې الله ورته ایشی دی د هغه زایو څخه اړی را اړی. بل عیب ادا دی چې دا دین د مزاج د پاره منی، دین د ګټ د پاره منی، دین د الله د پاره نه منی. یقولون دی وای ان اوتیتم هذا، که خبر درته وکړل همداس حکم ادا سي درته وکړ، فخذو، نو وینسی قبول اکی، و ان لم تؤتوه، که داس زموږ د مزاج حکم در نه کی، فحذروا، نو ځان ځنی وساتی. و من یرید الله فتنته، هغه څوک چې الله ورته د فتنې اراده وکي، فلن تملك له، پس هرگز نو ته مالک نه من الله، د الله د لورې څخه شی انده هیڅ. هیڅوک بیا د دغه سړي په ګټه باندې د هیڅ مالک نه دی چې د الله څخه اخلاص کی. اولئک دغه کسان چې دي، الذین، هغه کسان دي، لم یرد الله، چې الله اراده نه ده کړې، انده دی یطهر قلوبهم، چې زړونه دی الله فاکی لهم، د دې د فاره فی الدنیا، په دنیا کې خزیون بی عزتی ده، ولهم د دې د فاره فی الاخرت، په اخرت کې عذاب عظیم، ډیر لوی عذاب دی. سماعون للكذب، اوریدونکي دي درواغ لره، یا جاسوسي کوونکي،
اکالون للسحت خورون کی دی حرام لره لکه رشوت سود او داسې نور. فان جاءوک کچیر دی تا تراغ لفحکم بینهم د دی په منځ کې حکم وک او اعرض عنهم یا مخزنی واړه. بس کدی در تراغل نو د دې تر مابین حکم وک یا مخزنی واړه. وان تعرض عنهم او کچیر ته اعراض وکې د دې څخه فلن یضروک شیئا دی تا ته د هیڅ ضرر نسی رسولی. وان حکمت فحکم بینهم بالقسط کچیر ته حکم کول غواړې نو د دې په منځ کې فعدل په انصاف باندې فیصله وکه یوه ذره د الله قانون مو ورته ماتوه. ان الله بشک الله فاک يحب المقسطين انصاب كون کی خوشوی. او کیف څنګ یحکمونک دی بتاتا رفع ده حکم وکی وعندهم التورات د دې سره تورات پروت دی فيها حکم الله پدې کې د الله حکم دی. ثم يتولون من بعد ذلك دی بیرته ګرځي د دې حکم څخه د الله. حقیقت دا دی وما اولئک بالمؤمنین حقیقت کی دا مؤمنان نه دی. تورات کی تمام احکام موجود دی دین مکمل پکش واضح دی. دی صرف او صرف ایمان والا نه دی دا دنیا دا مادیات و حب اخست دی دا دنیا حب دا دی دا پار معیار دی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین الحمد لله رب العالمين.